بسم الله الرحمن الرحیم. ماره هغه خراب دی خو ظاهر نجیم صاحب ته د مومن پښتو ادبي مکتب او بلې ډیوې په چینل پرانسته باندې مبارکي ورکوم. د صدر صاحب په اجازت سره به یو نظم ووایم. د نظم عنوان دی مجبوري خرڅېږي. تورې بلا د بد انجام خوله کې نیولې یمه، ورتي ورتي چغې وهمه، مخ او سر وهمه، خو اوس اوبله ورختېرې دې هېڅ هم نه کېږي. خو اوس اوبله ورختېرې دې هېڅ هم نه کېږي. کاش چې وروستی عقل وړومبی وی نو به داسې نه وه. د جیل په جال کې خپل ماضي راته تا کړي وایي چې حال دې دا د مستقبل د دې نه ډېر تیاره دی. د جیل په جال کې خپل ماضي راته تا کړي وایي چې حال دې دا د مستقبل د دې نه ډېر تیاره دی. ټولې خبرې منم او د منلو وړ دي. د دغه واړه کشالو شاته څه داسې ده چې د مجبورۍ او بېوسۍ لویه کیسه پرته ده. بېوسي داسې چې خپل کور مې نه و، در مې نه و. مجبوري دا وه چې د پلار سوری په سر مې نه و. خپلو پردو راته نظر ساجبه کولو، سپکې ګڼلم زما تولې په جامه کولو. په چا مې کار نه و، نه په دې خوارۍ خفه وم، خو چې خفه ومه د مور په بیمارۍ خفه وم. په چا مې کار نه و، نه په دې خوارۍ خفه وم، خو چې خفه ومه د مور په بیمارۍ خفه وم. ما به د ورځې چې هر څومره مزدوري کوله، څه مو خوړه پسې د مور مې دوایي کوله. پوره علاج نه و، مرض ورځ په ورځ نور زیاتېدو. بېوسي ورکه شه د لوږې تندې زور زیاتېدو. پوره علاج نه و، مرض ورځ په ورځ نور زیاتېدو. بېوسي ورکه شه د لوږې تندې زور زیاتېدو. بیماري زیاته شوه، لاچار په هېڅ هم نه پوهېدم. سره لاک لکه هوښیار وم، پسې نه پوهېدم. ما د بېبې په خاطر هر چاته جولۍ خوره کړه، خپلو پردو راله د سوي زړه پولۍ خوره کړه. ما د بېبې په خاطر هر چاته جولۍ خوره کړه، خپلو پردو راله د سوي زړه پولۍ خوره کړه. چې هېڅ درک مې د هېچا سره ونه لګېدو، سوې زبېرګۍ مې د رنځورې مور په زړه لګېدو. پاره پاره د کلي خان له ډک له غمه لاړم، چې قرض به راکړي اخر خان دی په دې تمه لاړم. پاره د کلي خان له ډک له غمه لاړم، چې قرض به راکړي اخر خان دی په دې تمه لاړم. د خان په در کې چې مې خپل روداد د غم تیر کړو، خان اخر خان و د غرض غشې سم تیر کړو. د خان په در کې چې مې خپل روداد د غم تیر کړو، خان اخر خان و د غرض غشې سم تیر کړو. پیسې به در کړم خپله خوښه، خپل اختیار به کوي، خو دومره ده چې یو وړوکی شانتې کار به کوي. کار دومره نه دی د برکلي کې پلان کې اوسېږي، دی رالوله زما سترګو کې ازغې اوسېږي. کار دومره نه دی د برکلي کې پلان کې اوسېږي، دی رالوله زما سترګو کې ازغې اوسېږي. سره لاکله شوم بې بس په منځ کې اون ختمه، د بېوسۍ او د هوس په منځ کې اون ختمه. سره لاکله شوم بې بس په منځ کې اون ختمه، د بېوسۍ او د هوس په منځ کې اون ختمه. د مور زبېرګو راله د سوچ هډو موکه را نه کړه، چې و په کار وخت راله هغه مشوره را نه کړه. خان تماچه را کړه رسا لاړمه، کار مې وکړو، هېڅ چې مې حق ورباندې نه و پرې ګزار مې وکړو. خان تماچه را کړه رسا لاړمه، کار مې وکړو، هېڅ چې مې حق ورباندې نه و پرې ګزار مې وکړو. ما چې طلب د پیسو وکړو را به بر شو راته، ما درته کله وویلي خان منکر شو راته. ما چې طلب د پیسو وکړو را به بر شو راته، ما درته کله وویلي خان منکر شو راته. شوم راګزار اسمانه شوم په کجوره بانډه، پرته مې مور د مرګ په خوله کې ورنځوره بانډه. په دغه فکر په شتاب تر کوره لاړم، خو هغه تلې له دنیا وه چې تر موره راغلم. په دغه فکر په شتاب تر کوره لاړم، خو هغه تلې له دنیا وه چې تر موره راغلم. په یخ وجود د مور مې ګرمې چغې وکړې، د خپل قسمت را باندې لوبې نوې وکړې. زما په چغو سر پروشه کلي ولس راغلو، چا ناګهانه پکې وویل چې پولس راغلو. زما په چغو سر پروشه کلي ولس راغلو، چا ناګهانه پکې وویل چې پولس راغلو. نه جنازې او نه کفن نه مې د مور خبر شوم، جیل جهنم دی او ژوندون شو راته اور خبر شوم. که مجبوري او بېوسي په داسې دام خرڅېږي، سحر مړ ښه دی که غریب داسې ماښام خرڅېږي. سحر مړ ښه دی که غریب داسې ماښام خرڅېږي.